دا دوه ورځنی ادبی میله په مردان ضلع عبدالولی خان پوهنتون کې را جوړه کړې شوې وه چې نوی کول د خپل تهذیب، کلتور او تاریخ نه خبر کړي او په نوی کول کې د قلم، کتاب او امن راوستو لپاره پوهه راوستي شي. په دې حقله په عبدالولی خان پوهنتون کې د میلې انتظام کوونکی ډاکټر عبدالقادر بلوچ وایي د میلې مقصد نوی کول د خپل تاریخ او کلتور نه خبرول دي. یہ جو ادبی میلہ تھا کچھ دنوں سے میں یہ دیکھ رہا تھا، ہمارے اسٹوڈنٹ ماشاء اللہ بڑی اچھی پرفارمنس دے رہے ہیں، بڑے بڑے اچھے اچھے عہدے پہ ہمارے علمائی جا رہے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ ان کی پہچان گم ہوتی جا رہی ہے. میں نے کہا ہمارا ایک ایسا سسٹم ہونا چاہیے جہاں اپنے بچے کو ہم کریکولم کے ساتھ ساتھ اس کے پاس سے بھی روشناس کرائیں. پدې میله کې د ژوند د مختلفو طبقو سره تعلق لرونکي خلکو نه علاوه هلکانو او جنکو طالب علمانو ګډون وکړو. پدې مقاونه کوونکو وویل چې د معلوماتو په دې نوي دور کې یوازینی لار د قلم او کتاب لمن نیول دي. د زده کړې په ذریعه نوي کول کولی شي د راتلونکي چیلنجونو مقابله وکړي او د نورو هیوادونو سره اوګه په اوګه سیال شي. پدې میله کې د ملک د نورو برخو نه راغلي میلمنو وویل چې د خپل کلتور او تهذیب نه ځان خبرول مخ په وړاندې تلل دي او د خپلو ادبی مشرانو د تجربو نه هغه وخت فائدہ اخستی شي کله چې نوی کول خپل ځان د تاریخ نه خبر کړي. په دې حقله د پوهنتون د پښتو څانګې پروفیسور ډاکټر محمد سهیل وایي کچرې د نصاب په ذریعه نوی کول د خپل تاریخ نه خبر کړي شي نو پرمختیا به بیا مومي. حقیقت دا دی چې زمونږ را روان کول اره کتاب نه لري شوی دی او تر سو پورې چې کتاب ته دی واپس نه راغلی نو زمونږ تهذیب کې زمونږ ځای نشته. عمدا وجه دا چې کچرې منګا دی کتاب تراولو نو منګا به دوی ادب تراولو. ادب د یو تهذیب اغه زنګو ده چې اغه د اغه تهذیب د ترقه د پرمختګ او د اغه علامتونه دي. نو دا علامتونه د منګا د کتاب په ذریعه ژوندۍ ساتل شو. پښتني ټولل نه منګ د پښتونولۍ سبقونه هیر کړل، منګ د کتاب سبقونه هیر کړل او عمدغه ګیپونه منګ پرې خوتل. اغه ګیپونه د شتګردو پوره کړل، اغه ګیپونه اغه قوتونو پوره کړل چاچ پدیځه کې د جنگي اقتصاد د پار کار کول غوښتل. یاد دی عبدالولی خان په هنتون په یو داسې سیمه کې آباد دي چې په زرګونو کال وړاندې خپل یو تاریخ لري او ماهرین وایي چې د پښتون قام نوی کول هم د دغه تاریخي ورثه په ذریعه مخ په وړاندې تلی شي. ریاض حسین، وایس اف امریکا، ډیوا، مردان.